topic is circulatory system. کله چې سیستم د برخه کټ کړي تاسو سرکولیټری وایي نو سرکولیټری یا سرکولیشن دې ته وایي چې یو سیس چولي ټیک شو سرکولیشن مونږ دې ته وایو چې یو سیس مسلسل چولي نو مونږ وایو دا سرکولیشن ټیک شو خو دلته یو سره سیستم راغلی د دې خبره مطلب دا دی چې زموږ په دې جسم کې داسې یو سیستم دی چې هغه سرکولیشن دی ټیک ده نو په هغې کې دا خبره یاد ساتئ سرکولیشن څوک کوي دا بلډ کوي ٹھیک ہے بلډ موږ څه ته وایو وینې ته وایو نو زموږ په جسم کې چې دا کومه وینه ده نو دا سرکولیشن کوي نو دې یو سیستم جوړ کړلی چې هغې ته موږ وایو سرکولیټري سیستم اوس دې غوسې کوي دې غوسې کړه چې وایي think about the cells of your body وایي په خپل جسم کې په هر شي ته سوچ وکړئ لکه زموږ جسم چې دی ټول د سیل نه جوړ دی که زموږ خپې دي په خپو کې 15 ګوتې دي او بل طرف ته زموږ دماغ دی دا ګوتې چې دي دا د خلیو نه جوړ دي که کچه ګوته ده غټه ګوته ده نو تاسو دا سوچ وکړئ چې دې ته دا ټول څیزونه څوک وړي اکسیجن ورته څوک وړي خوراک ورته څوک وړي بیا زموږ دماغ دی دې ته د بلډ سرکولیشن چې دی دا څنګه کېږي وایي په هر یو خلیه باندې سوچ وکړئ نو چې کله تاسو سوچ کوئ ستاسو په ذهن کې ورسره راځي چې هاو ډو دې ګیټ فوډ اینډ اکسیجن چې دا زموږ سره خوراک او اکسیجن چې دی دا په کوم طریقه اخلي لکه مونږ دا وایو چې اکسیجن مونږ راکاږو اکسیجن زموږ لاړ شي پړپوسان ته خو بیا دا خبره په ذهن کې راځي چې د دې پړپوسان نه دا اکسیجن بیا چېرته ځي مونږ خوراک وخورو خوراک زموږ معدې ته لاړ شي د معدې نه بعد سمال انټسټاین ته راشي نو د سمال انټسټاین نه بعد دا ټول خوراک که زموږ ګوتې دي زموږ دماغ دي نو دې هر ځای ته دا خوراک چې دی دا څنګه رسي ٹھیک شو نو انسان په ذهن کې دا خیالات راځي بیا وایي how is waste removed لکه څنګه دا کمره ګندلی شي کور ګندلی شي خلک جوړ کړي نو دغه شان چې کله مونږ څیزونه خورو ٹھیک شو یا مونږ چې داسې څیزونه څکو نو زمونږ جسم د هغې نه پیدا ولي خو څه څیزونه داسې دي چې زمونږ جسم ته د هغې ضرورت نه وي نو هغې ته مونږ څه وایو ویسټ مونږ وایو چې دا څیزونه چې دي دا ګنده دي دا ته د جسم نه لرې کول غواړي نو په دې خبره سوچ وکړئ چې دا چې کوم ویسټ چې دي نو دا به زمونږ د جسم د جریان دا څنګه ځي ٹھیک شو دوه خبرې شوې چې خوراک زموږ هرې خولې ته څنګه رسي هرې خولې ته چې اکسیجن څنګه رسي بیا د هرې خولې نه دا ګند چې دی دا څنګه لرې کېږي په دې کې کاربن ډای اکسایډ هم راځي ٹھیک شو بله خبره سره your blood transport all these substances څه وایي د دې خبرو لپاره څوک ذمه ورکړلی د خوراک لپاره د اکسیجن لپاره د دغې ګندګي لرې کولو لپاره د دې ذمه وار څوک دی وینه نو وینه خو داسې نه ده چې وینه کته شي او پورې شي د دې لپاره څه لارې پکار دي که نه ٹھیک شو داسې لارې پکار دي چې دا وینه په یو طرف باندې ور روانې چې دا د خپل ډایرکشن نه نه خوځي دې چې کوم اکسیجن دې چې کوم خوراک راغستی دی چې دا خپل ځای ته ورسوي ٹھیک شو نو څه لاره ورله پکار ده که نه نو داسې ګډوډ به نه شي چې پوره د دې خپه کې را روان د دې خپې نه دې خوا ټوټ کړو د دې خپې نه دې خوا ټوټ کړو نو بیا به کار خراب وي ٹھیک شو نو الله پاک والا شي پیدا کړلی دغه سرکولیټري سیستم چې دی دی والا پیدا کړی ٹھیک شو نو سرکولیټري سیستم ډیفینیشن یې لګلی شي کوی the system that moves blood throughout body is called circulatory system وایي هغه سیستم چې هغه ستا په جسم کې وینه موو کوي وینه چې دی هغه په ثابت بدن کې چولوي د څه دپاره چې ستا د بدن هرې شي ته خوراک ورسي د بدن هرې شي ته چې دی اکسیجن ورسي ستا د بدن د هرې شي نه ګند نه وځي او هغه لر شي نو د هغې لپاره الله پاک یو سیستم پیدا کړلی هغې ته موږ څه وایو سرکولیټري سیستم اوس په سرکولیټري سیستم کې څوک دي ځان پوه بلډ دا سرکولیټري سیستم جوړ ډسه نه دی لکه څنګه ډایجسټیو سیستم چې دی پای کې خوله ده معده ده اسابیکس د سمال انټسټاین دی دغه شان په دې کې څه دي په دې کې اولنی څه دی وینه ٹھیک شو د وینې لپاره لارې دي هغې ته څه وایي بلډ ویسلز موږ ورته وایو رګونه ٹھیک شو یو آرټري دی بل وین دی بل کیپیلري دی دا درې قسمه رګونه دي بیا زموږ سره څه زړه دا کار څنګه کوي چې کوی دا تاسو تفصیل باندې وایي زمونږ دا زړه دا چلو کي چې دا وینه چې دا د بلډ ویسل ورکوي پوه شوئ په سرکولیټري سیستم کې درې څیزونه دي وینه ده رګونه دي زړه دی نو زمونږ دا زړه دا چلو کي چې دا وینه راوالي او چاله ورکوي بلډ ویسل ده نو دا بلډ ویسل چې دي دا بیا د جسم هرې اعضا ته یو رګ تل دی دا د په دې چاټ کې ٹھیک شو نو سوی دا بلډ څه چلو کي لکه دا زړه ولګي د وینه راواغسته دلې ورکړه نو چې چلو وشي
blood circulates in your body through a network of vessels. vessels چې لارې دي رګونه دي دی یو جال خورکل زموږ په جسم کې ډېر څه دي چا کوي دا رګونه دي بوله دی یو جال جوړ کړل زموږ په جسم کې د دماغ نواله د دې خو پوري دا خورا شو دي ته شو نو په دې رګونو کې وینه چولې او سوړي transport gases nutrients waste and heat څه شي ونیسي کوی هیڅونه لکه موږ اکسیجن نه کوو ته شو کوم اکسیجن په پروسن نه بیا د وینې سره شاملېږي دی وړي بل چې وړي نیوټرنس موږ چې کوم خوراک خوړل د سمال انټسټاین نه دا خوراک د وینې سره شامل شي تقسیمېږي ته شو او بل زموږ سره ویسټ او هیټ ویسټ اصل کې موږ ګرمایش ته وایو کله بلډ سرکولیشن کوي نو دا هغه سره ګرمایش چې دی هغه پیدا کیږي هغه ګرمایش چې دی هغه د خوراک د هضمې لپاره ضروري دی ته شو نو کله چې تاسو خوراک وخورئ نو څه خبره کوي تاسو به هغه ډایرکټ ملام وي نو چې کله تاسو ولم وي نو تاسو د رګونو چې دا یخ شي دا چې کله یخ شي نو د هغې سره بیا هضمه په صحیح طریقه باندې پوه شو خبره او بل زموږ سره ویسټ ګندګي و دې چاټه څه کوي دې چاټه تاسو وګورئ سکر کې به زموږ سره سری سبا کې زموږ سره چې شي ته شو د دې سرو کرخو مطلب دا دی چې دا زموږ سره آرټریز دي دا هغه وینه وړي چې په کوم وینه کې اکسیجن ته شو اکسیجنیټډ بلډ وته موږ ته شو دا کومې کرخې چې زموږ سره اودي دي د دې اودي مطلب دا دی چې کله یو ارګن ته وینه لاړه ته شو د دې ارګن نه واپس دا وینه راوځي خو اکسیجن ورسره نه نه هغه وینې ته موږ وایو ډي اکسیجنیټډ بلډ پوه شوې چې کوم دې خو څه کوي ګورې دلته کې لیکل دی شریان آرټري د موږ څه وایو شریان ښه شو آرټري هغه رګ دی چې په دې کې هغه وینې ځي چې په کومه وینه کې اکسیجن نو دغه آرټري د موږ اردو کې څه وایو شریان نو دې یو آرټري زموږ سره راغلی ګورې نښه ورته کړله په دې کې تاسو معلومولی نه شئ خصوص ځان دوره پوه کړئ چې دې سر ته هم یو رګ راغلی آرټري ټو ټیک شو بیا دا آرټري دا چې وکړي چې سر له وینه راوړي اکسیجن چې دا په دې وینې کې کوم اکسیجن یې هغه استعمال شي اوس وینې یوازې پاتې شوه نو دا وینې به واپس ځي چې واپس ځي نو هغه د څه پسې راځي وینز ټیک شو دې وینز ته موږ په اردو کې څه وایو وري دی آرټري به راځي او وینې او دا زموږ سره وینې چې دی دا وځي آرټري به د وینې راوړي چې په کومه وینه کې اکسیجن وي او دا وینز به دا چلو کړي چې دا وینې به واپس ویسي خو اکسیجن به پکې نه وي اوس پوه شوه ډي اکسیجن بلډ ګوره بیا زموږ سره لیکل دی لنګس بیا زموږ سره دلته کې دی آرټري ټو آرم آرټري ټو آرم مطلب دا دی د لاس ته چې دی جدا آرټري راغلي ټیک شو بیا زموږ سره مین آرټري مطلب دا دی زموږ سره چې کوم زړه دی د هغې نه اول به سر یو غټ رګ راوتی هغه بیا تقسیم شوی د هغې نه واړه واړه رګونه دي ټیک شو نو ځکه لیکل دی مین آرټري بیا زموږ سره په دې سرکولیشن کې ما تاسو ته وایي چې هارټ چې دی زموږ سره مین حصه ټیک شو بیا لیکل دی وین فرام آرم نو وین څه چل کوي د دې لاس نه دا وین واپس وړي ٹھیک شو دغه وینې سره بیا اکسیجن چلېږي نو هغه به آرټري باندې بیا واپس راځي بیا لیکل دی لارج آرټري فرام اپر پارټ اف د باډي چې په دې کې یو غټ رګي زموږ د جسم یو لپاسې حصه دی ولا نه حصه ٹھیک شو نو لپاسې حصه چې دی هغې خپل غټ رګي هغې ته دلته کې څه لیکل دی لارج آرټري ٹھیک شو بیا خپې داسې کې دلته کې لیکل دی لارج وین فرام لوور پارټ اف د باډي لارج وین مطلب څه دی لوور پارټ لاندنۍ زموږ کې مخفي جي ٹھیک شو نو وینې چې دا دی یو غټ وری دی چې ورته موږ وایو هغې نه راغونډېږي واپس زړه ته ځي ټیک شو زړه چې دی دا وینه ورکړي اکسیجنیټ ورکوي واپس زړه ته بیا راځي اکسیجن پکې نه ټیک شو بیا زموږ سره خپله څه کوی وین فرام لیګ د وین څه مطلب دی چې په دې کې به هغه وینې ځي چې په کوم وینې کې اکسیجن نه وي پوه شوې ډي اکسیجنیټ او آرټري کې به هغه وینې چې په کومه وینې کې صحیح دې خبره باندې پوه شوې نو چې کله تاسو بلډ سرکولیټري سیسټم ته وګورئ نو موږ وایو چې بلډ سرکولیټري سیسټم یو وینه ده بلډ ویسل یو شی دی زړه دی نو دا زړه چې دی وینه والي او په دې ټول بدن کې تقسیموي د خپو نه والا د دماغ پورې دا کوم سره رګونه چې دي اکسیجنیټډ رګونه دا کوم چې زموږ سره اودي دي دا تاسو ته ښودلي چې دا ډي اکسیجنیټډ رګونه اوس په دې پوه شوې څه څه به وړي ګیسونه خوراک ګند او ګرمایش ما تاسو ته وایي دا ستاسو ډایجسټیو سیسټم لپاره چې دی ضروري دی بل دا هیټ څنګه ضروري دی چې هیټ د وجې نه دا بلډ فلو چې دی داسې وشي
پوه شو خبره Yes, sir. نو دا د بلډ سرکولیټري سیستم د څه لپاره وایي تاسو به دې خبره سوچ وکړئ چې هر یو خلیه چې ده دا د خوراک او اکسیجن چې دی دا په کومه طریقه باندې اخلي ټیک شو نو چې کله تاسو په دې باندې سوچ کوئ نو تاسو به راځئ سرکولیټري سیستم ته چې کله سرکولیټري سیستم تاسو وایي نو دا چارټ به ځان مخې ته کوئ چې زموږ بدن چې دی دا نه داسې جوړ خبره هم پوه شو Yes. دې ورپسې سبق چې انشاءالله ټیک ده Yes, sir.